السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. اتم درس درېیمه برخه ده. عنوان په قرآن کریم کې د نیمه انعطاف منونکي اسمونو پیژندنه چې په عربي ژبه کې الممنوع من الصرف ورته وایي. په تېر درس کې موږ وویل چې نیمه انعطاف منونکي اسمونه څه ته وایي. نن به انشاءالله په قرآن کې وپېژنو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم انا انزلناه قرآنا عربیا لعلکم تعقلون. سورة یوسف 2 نمبر آیات. ترجمه یې داسې ده: بېشکه موږ قرآن په عربي ژبه نازل کړ چې تاسو پوه شئ او عقل وکاروئ. نو زموږ او ستاسې وعده دا ده چې عربي زده کوو، د قرآن ژبه ده، تر څو موږ په قرآن پوه سو او کله چې موږ لمانځه ته درېږو په لمانځه پوه سو. نو عربي زده کوو، په خپله ژبه یې زده کوو. نننۍ موخې مو څه دي؟ د نیمه انعطاف منونکي اسمونه پیژندنه په لاندني سورتونو کې: سورة البقره 140 آیات، سورة یوسف 4 آیات، سورة النمل 15 آیات. راځئ بل سلاید ته ځو. نیمه انعطاف منونکي اسم څه ته وایي؟ هغه اسم ده چې تنوین اخلي، کسره نه اخلي، د ځایونو نومونو ته استعمالیږي او غیر عربي نومونو ته استعمالیږي. راځئ بل سلاید ته ځو. د نیمه انعطاف منونکي اسمونه پیژندنه په قرآن کې: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات. سورة البقره 140 آیات یو برخه ده. ترجمه یې داسې ده: او هغه وخت یاد کړه چې پر ابراهیم علیه السلام د هغه رب د څو خبرو ازمایښت. لکه په تېر درس کې چې ما وویل، د حدیث پر بنسټ 4 پیغمبران عرب وو چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم، صالح علیه السلام، هود علیه السلام او شعیب علیه السلام. نور پاته پیغمبران په قرآن کریم کې غیر عرب وو. نو دا دلته اوس ورته ګورو. رفع حالت یې څه ده؟ رفع حالت ابراهیم وو. دلته وینئ دمه یې اخیستې. نصب حالت څه ده؟ ابراهیم. جر حالت څه ده؟ ابراهیم. لکه په تېر سلاید کې چې مو وویل، نیمه انعطاف منونکي اسمونه نه تنوین اخلي او بل نه کسره اخلي. نو زه دلته څه پوه شم چې ابراهیم په کوم حالت کې ده؟ دلته به زه دلته وینئ، دلته زه ورته لیکم چې ابراهیم کوم حالت کې ده؟ دلته وینئ ابراهیم نصب حالت کې ده او ابراهیم جر حالت کې ده. نو دا شی لري، 2 حالته لري، 2 حالت، نصب او جر. راځئ بل سلاید ته ځو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اذ قال یوسف لأبیه یا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. سورة یوسف 4 نمبر آیات ده. ترجمه یې داسې ده: دا د هغه وخت یادونه ده چې کله یوسف علیه السلام خپل پلار ته وویل: پلار جانه، ما خوب لیدلی دی چې 11 ستوري دي او لمر او سپوږمۍ ده او هغوی ماته سجده کوي. نو دلته لکه په تېرو درسو کې چې ما وویل، څو پیغمبران عرب وو؟ 4: حضرت محمد صلی الله علیه وسلم، حضرت صالح علیه السلام، حضرت هود علیه السلام، حضرت شعیب علیه السلام. نو اته پیغمبران په قرآن کې غیر عرب وو. نو دا شی د غیر عرب. غیر عرب نوم ته موږ شی وایي په عربي کې نیمه انعطاف منونکي اسمونه. نیمه انعطاف منونکي اسمونه شی دي تنوین نه قبلوي او کسره نه. نو راځئ اول رفع حالت ته ورسو. رفع حالت شی ده؟ یوسف. رفع شی ده؟ فاعل. نصب ته راځو. یوسفه. جر حالت ته راځو. یوسفه کسره یې وانخیسته. نو زه دلته شی ورته مشخصوم. دلته وینئ یوسف حالت چی سو؟ حالت رفع سو. نظر په دغه جدول دلته چې ورته وکړئ، دلته تنه ورته نشته کوي. حالت رفع ده. رفع چی ده؟ کوونکی د کار ده. نو دا غیر عربي نوم ده، نو هیڅ وخت تنوین نه اخلي او نه کسره اخلي. د دې حالت چی ده؟ دلته به تنه یو حالت لري، هغه چی ده؟ هغه رفع کوونکی د کار. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ولقد اعطینا داوود وسلیمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. سورة النمل 15 آیات. ترجمه یې داسې ده: له بلې خوا موږ داود علیه السلام او سلیمان علیه السلام ته پوهه ورکړه او هغوی وویل هغه خدای ته شکر دی چې موږ ته یې پر خپلو زیاترو مؤمنو بندګانو باندې لوړتیا را په برخه. لکه په تېر درس کې چې موږ وویل، څو عرب پیغمبرانو؟ 4: حضرت محمد صلی الله علیه وسلم، حضرت صالح علیه السلام، حضرت هود علیه السلام، حضرت شعیب علیه السلام. نو دا په کومو پیغمبرانو کې د غیر عرب پیغمبرانو. نو غیر عرب پیغمبران عربي نومونه څه دي؟ نیمه انعطاف منونکي اسمونه دي چې په عربي کې الممنوع من الصرف ورته وایي. نو راځئ دلته رفع حالت څه ده؟ داوود. رفع حالت څه ده؟ داوود.
نصب حالت شی ده داوود، جر حالت شی ده داوود. نو دلته به زه څنګه مشخص کړم چې ورته ووایم چې دا نیمه انعطاف منونکي اسمونه دي، څو حالته لري؟ دوه حالته لري. ویني نصب او جر یو شی دي. دلته به نشته کوم دوه حالته نصب او جر. داوود تاسې به هیڅ وخت ونه وینئ چې دا تنوین واخلي او کسره واخلي. په قرآن کې به هر وخت چې تاسې تلاوت کوئ یا به داوودو یا داووده ووینئ. نو دا نیمه انعطاف منونکي اسمونه دي. ولې چې تنوین نه اخلي او کسره نه اخلي او غیر عربي نوم ده. لکه په سورة النمل کې چې ما تلاوت وکړ، دلته بل نوم ده سلیمان علیه السلام. سلیمان علیه السلام غیر عرب او نوم یې څه ده؟ غیر عربي نوم ده. دلته راځو رفع حالت څه راځي؟ سلیمانو. نصب حالت څه راځي؟ سلیمانه. جر حالت څه راځي؟ سلیمانه. نو دلته زه څنګه مشخصولی شم چې دا نیمه انعطاف منونکي اسمونه دي؟ غیر عرب نوم ده چې غیر عرب نوم ده، نو دلته راځم نصب او جر حالت. دوه حالته لري، نصب او جر. نصب او جر کې دواړه یو شی دي. سلیمانه سلیمانه. د نننۍ درس لنډیز د نیمه انعطاف منونکي اسمونو پېژندنه مو وکړه په سورت البقره 140 آیات، سورت یوسف 4 آیات، په سورت النمل 15 آیات کې. نو له ټولو مې دا هیله ده چې دا آیتونه له ترجمې سره وګوري او هغه تیر ګرامر چې موږ زده کړي دي هغه دې وکړي تطبیق کړي. یادونې زموږ درس د قرآن کریم آیتونو ګرامري تحلیل ده. وخت به هره ورځ له 5 تر 10 دقیقو پورې وي. منبع به قرآن کریم وي. وړاندیز خپلې ټولې یادونې او پوښتنې په کومنټ کې راته ولیکئ. نننی درس همدلته پای ته ورسېد. په دعاو کې مې مه هېروئ. تاسو ته ښه وخت غواړم. خدای پامان.